اللہ زستانا فقط استازات غوارم اللہ ستا دیدار غوارم نم جنت پکار دے اوئے گویا دا جنت پا محبت کم عبادت نکم نا دا جہنم نا یاریگم چھے دور نا یاریگم چھے جہنم تا بغرزیگم ذکر عبادت کم نا ربا کو عبادت کم فقط ستا دا دیدار دا پارا لگیم دا مام احترام رابعہ بصری رحمه الله تعالی پدغه کی راضی وی ماشوم وا رابعہ دا سلور خوین دی وی رابعہ بصری رابعہ ورته زکوی چې دا سلورم نمبر خور وا او بصری ورته زکوی چې دا د بصری وا رابعہ بصری ماشوم وا خدا وین زوا دی به زمانه تیرو لخپل آقا به پډیر ظلم کو آقا به پډیر ظلم کو یره یو پیرا وی دا وی وی زما شوم چې لګه عاقله بالغ شوم په مونږ باندې به ادریدم وی یو پیر اقارا سره گزار مضبوط را کز مخې له را خلاص کم هغه سره د ما د لاس متاثر شوم لاس می خوښ شوم ما وی الله د خو ظلمونه کول او دا لاسونه به ما تا ته اوچتول په دې به ما ستا عبادت کول الله زما لاسم مالا نن ما سره زما لاسم نه دی الله زما لاسم کنډم شو او چې د شپې به ادریدا الله مستا په دربار کې حاضری اولګوله خو ترا نه ناراضه نشي چې ما حاضری لیټ ولې اولګوله الله تا ته پتر په ما باندې یو ظالم مسلط دی الله ستانه مخکې په ما باندې دنیاوی یو مجازی آقا دی الله هغه مې نه پرېږدي عباداتو ته ورنا که زما ذات په خپل اختیار کې الله طرفت عین د سترګو په رب کې به مې ستا نافرمانی نه وکړي و یو پیره د شپې ولاړه و جړلې او دا دعای کول الله کا حاضری لیٹ لگی دا قبل وا الله کا حاضری زما لیٹ لگی الله دا قبل وا وی دا آقا وی ما یورنا اولی دا رابعہ بصری دا کوٹے نا و چرنا می اولی دا ورلم چې می اوکت دا رابعہ بصری پا قیام یا پا سجدہ کے دا او جاڑی سم جاڑی لکه دا معشومانو جاڑی ماوی چه سچت شوی دے او بیا چه دعا گوختا لاسونه اوچت کردی دی گویا دا گا ٹیم کے لگا عاقلہ و بالغ شوی وا اللہ کے زما حاضری لیٹ لگی اللہ زما حاضری قبل وا و دا دعای کول او جړلې وی زما په رحم راغی چې سار را پاسې د ما ورته وی زده الله در آزاد فارم آزاد کړی ټول شوک سره سبحان الله سبحان الله واز رانه غولې وفات شو دې بعد خلک ته په سبحان الله مزال بدل کار کیږي الله دې معافي وکړي په زنده‌باد او مرتابات چې خو ته نه کیږي خو چې الله نوم علی قسم دې خله دې ماتيږي ټول شوک سره سبحان الله وای وای چې آزاد شوم ګویا دا زما د تهجد او برکتو د الله سره پر رابطه شوم د الله سره په واسطه شوم زمانه تیرېدا داسې وقت پر رابعہ بصری رحمه الله تعالی باندې راغی وی ګویا حسن بصری یو پیرا په د سمندر باندې جانماز وستی او مونځې کو وی زه په د پاس رالم ما جانماز په اوا باندې وښته مانځه ته ودرېدم ټول څوک سره سبحان الله وی چې هغه مونځ کوم ته چې زه ولیدم چې دا سکے ما وته ته سکے که دا پا سمندر باندې د پاسه مونځ کول دونه فضیلت لري بیا خو دا خاشنو ستانه افضل دي او که په اوا کې مونځ دونه فضیلت لري دا ماشي مچان خو د مونږ نه بیا ډیر افضل دي چې دی په اوا کې دي الله دومره دومره ولایت او دومره بزرګی ته ورسولا چې هغه به جانماز په هوا باندې واچو او وبدرې دا یو پیرا روانه وا زما محترم چې هغه به دعا کوله د الله نه به سغخته هغه به دا دعا کوله الله زستانه فقط ستا ذات غواړم الله ستا دیدار غواړم نه مې جنت پکار دی او گویا د جنت په محبت کې عبادت نه کوم نه د جهنم نه یریږم چې دور نه یریږم چې جهنم ته به غورځیږم ځکه عبادت کوم نه ربا کو عبادت کوم فقط ستا د دیدار د پاره لګیم د ما محترم خبره د تذکرې و چې کله وفات شوه وی پرښتو ولا رااله چې انسان وفات شي پر اختر ازي تپوس کوي چې من ربک من نبیک دا تپوسونه کوي و چې څنګه پر اختر اله رابعہ بصری نه تپوس کوي من ربک دا وته جواب کوي وی من ربک پرې دراغله د کم ځای نه ګورې راغله د کم ځای نه اگر ورته چې د اسمان نه راغلی ما دومره فا اسمان او دیزه کې څومره فاصله ده پر اخته او ته فاصله ذکر کړه چې دومره فاصله ده وای تختا ته د هاغه ځای نه رالی رب دې نه دی هېر کړی زه د ځمکې نه سره بګ ځلان دې رالم زمانه پر رب څنګه هېر شي د ما محترم ولې
دا رب وته ولی یادو زما محترم دزمکه د پاسه درب سره رابطه ساتلې وکن و په دروغه ودرېګه مړه په تاجود کې په دروغه ودرېګه سلام علیکا سلام علیکا